بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. قطن کو ایوابلہ نیوی ویڈیو گورنمنٹ ہائی سکول پہاولی سرا زدوری کوٹ کوما او دینا مخکم مو یو دوی ویڈیو گونی کری وی او پاگی ویڈیو گونو کی توسی طولو بکتلی وی ننز یقین ایوا مختلف ویڈیو کوما سکول پہاولی سرا دا خو دی اغینه ایلوه ایموی چی گومی غلطه دی نو پاقی بانو بزله جونی رڑا آچو ما کتونگو توسی دینا مخکم اغا دوی ویڈیو گانه دیر پزیرائی گو تبیر کردی و اوز پا اغی بانو توسی دیر شکر گزاره ما امید کوم جی توسی گوی موی داگر سید اغا پلاهی ویڈیو چی گوم نه اغا دیر خوشی جی او اغینه ای ویڈیو شروع که دینا مخکم توسی ریکویست کوم چی کچا چینل نوی سبسکرائب کردنو چینل دسر سبسکرائب که ویڈیو دسر لائک که کوشش کوي شي شي کمنټونه موږ ته رکوي تجویزونه رکوي موږ به تاسو هغه تجویزونه باندې پورا پورا عمل کوو. نن ویډیو مو دې حواله سره ده چې هغه ویډیو غونې لکه مو چې کړی وي هغه نه پاس اسکول ولې تنظیم یا ډیر شروي یا د الکونو سره د اسکول په عمر کې ډیر یو شتري کې سره هغه یو هغه شروع کو کوشش شروع کو او بیا هغه نه پاس سره موږ میټینګونه هم وشولو او زګر ډیرو کسانو وی چې نیکسټ ویډیو درنلا اداغه واځو میټینګونه مور سره وشو او اخر مې په دې نتیجه ورسېدلو هغه هم مې دا کوئی لګو مطمئنه پوچې سغل تې شي وی دی هغه شي وی دی بالکل وای منلا تسلیم یم کلا خو دینم بعد بوجې کوم دې موجه لکا بس هغه یو قسم ته ډیر زبردست مهنت شروع کو زګه چې موته اننه خبر روسی بده باندې نو اوس په دې کې مې سغل تې دی چې کوم موته مې تاسو ته کوم تکلیف ته موته تاسو یل شي چې مونږ سمره کې جیابو زکوما نو تاسو کاسو په کلی کې وي او ګوره دغه تل لوړ شي سکول ته زکه چې دې مشوم دې مستقبل رواني دو د سکول یا مدرسې دا ابتدایي زیوی او که تقریبا تاسو لکه نظر نسوته نو بیا به غیر مشوم خرابېږي نو الته کې مشومان لیټ کمرز چې کوم دی لکه لیټ چې وي سي الته نو 100 پلس دغه تعداد دی ډیلی بیس باندې او تر اوسه پورې هغه دا ګیلا دا چې نه یو مور مطلب مور خو بګور کې ویخه مشر یا پلور تر اوسه پورې دی و مشوم نه دی راغله او دا مسلسل دغه ګیلا مو ته سوی مریض دی چې کوي چې یاره مو یا لکه چې اوس مو یا هغه راغستو نو دلته کې مشومان دوه حالت ته چې لکه اوس خو به مې ګیلا هم نه ژمنې کوي چې اورې که نه نو بالکل هغه ګیلا جن من ده په خپله ځای باندې ټیک ته نو چې دا د کولون نه دا سلسله روانه ده چې ماشومان لیټروسي او هغې دا بونه جوړوي چې مو یادو مدرسې مسله دی مو یادو دی مو یادو ده حالانکې ما تپوس وکړلو مدرسو په دې کې لیټ چوټي هېڅ څه مسله نه ده خو دغه کسان چې کوم دي 100 نه پلس کسان دي سټوډنټان دي چې هغې یو داسې ذهن جوړ شوی دی چې بس تاسې لیټ ویرسئ او هغه کوئ نو مخکې خو دا مسله وه چې زه هلته اسمبلی نه کیدله نو پاتې نه لګېدله نو اوس خو اسمبلی کیږي نو اوس خو دغه مویه لکه په دې باندې غلطي روسي چې مویه خپل ماشومان ټول پوه کړو او چې د چا بچي دي پکې که مو اوس په دې باندې اوري یا ځکه چې زه هغه سون پلس کسانو ته ګوښه نه شم میرتلی چې یو زه پوه کړم دا یو ډېر سخت کار دی که ټول راغونډ شو سړی پوه کړي خو د ویډیو دې دپاره جوړوم چې ابتدایي طور باندې بیا به هم دغه سټیپ اخلو وي لکه امپیرادي سټیپ به اخلو خو اول دې واجه باندې تاسې زه پوهوم چې کنې څه غلطۍ مویه کې هم شته دی نو هغې هغه غلطۍ خو باندې مویه خو هغه وکړو لکه خو چې کومې هغې لکه مناسب هغه دي شکایتونه دي هم مویه اورو دې سره به د سیسټم نظام به روان وي نو سو نه پورته کسان روزونه هغې ته لیټ ویرسي نو دا څومره نجایزه ده نیمه ګینټه ګینټه هغې لیټ ویرسي نو اسمبلی ده په 8:30 بجې هغې ویرسي څوک په باندې یا نه څوک نه نیمې بجې نو په دې ځای کې بیا هم هغه خبره رسي چې کوم دي مویه پی ټي سي چیرمین دی زه هغې ته دا خوست کوم چې ته څه شي دپاره د پی ټي سي چیرمین جوړ شوی یې څه شي دپاره جوړ شوی یې ته خو یې دغې ماشومانو رکوالی یې ته به یې دغې خیال سوتې په دغې به نظر سوتې که دی اودا دته صرف شاله کې یار ځای کې په اودو پسې منډې وایي حالانکې مویه بس بدقسمتي دا ده چې هر سړی په اودو پسې منډې وایي پوه نه وي چې د اودا دې څه شي ده دې کې مو ته کور څه کونده په دې کې مو خدمت څه دی خو یې وایي چې بس یو اودا راته میلاو شوی چې بس زه مشر مشر لګېدلی په پټکې وو او په هغه باندې څوک مشري نه شي کولی او نه دا مشري ده نو هغه مسله
اوسوک بویو پس کورته وسی د مجمون مستقبل چې دلته غرکیږي تبوکیږي زکه چې هغه عادت شوی دی دغه سي دا چې موږ پویو کو پویږي ورسره خو پی ٹی سی چیئرمین ته مو بدیږي کې خوسته چې هغه پلیز ته ورشه په دغه مسلې دی پورا یو څون رغون کاغه رغون کده ته زموري ده او په دغه باندې سوچ وکا چې اوس یې هغه مسلې مو یو ورو نو دغه مو تاسو ریکوست کې چې بچا به کېده کچا رشتہ دار به کېده چې هغه په دغه باندې ځون پوی کی چې ډیر مشومون خو لټم رسی روزونه او ډیر پکې داسې دي چې هغه یونیفورم ټیک نه چي مخپل وری د روپ سپلو کې سا په چپلو کې کیڑے او کې الان کې یو مشوم ای نه چې کوم سټوډنټ چې دی بسته قادر نشي کولای نو هغه سبق یې کتاب قادر نه کی نو هغه سبق په ذهن کې هیڅ کله نه کینی ځکه چې هغه شی ذات بو کې کوم شی چې ته لکه ته د مستقبل جوړی نو بس مو دا غو ریکوست د ټول دا چې کچا رشتہ دار ارس پکې وي مشوم می نو هغه باندې خیال وسوته هغه په بند کې د خپل ټیم او ټیم ټیبل وته جوړ کې چې هغه په خپل ټیم باندې سي او التا اټینډنس هغه پورا لګي په خپل مشومونو خیال وسوته سکول ته به کله کله وي سیدا دي والدین زی مریدا چې یو مشر خو مخو ورور تر پلور ارسو چې وي او با کای وي ارسو وي چې هغه په اپتا کې خو مخو ورز دوی خو وسی چې د خپل مشوم تپوس کوي نو ایموجه دا گیلا چې کومه دا یغه گیلا دا به موږ باندې زوروره نوي نو ډیره ډیره مهرباني السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ